بسم الله الرحمن الرحیم داس یو بهترین عمل در تخیمه چې یو جادوګر به باندې جادو کولای شي نو در باندې دغه جادو اثر کوي نو در باندې یو تعویز اثر کوي نو در باندې یو بد نظر اثر کوي درې عملونه دي اسان اسان دو سیکنډ پینې لګي روزانه دا عمل کوي انشاء الله د الله جل شانه په فضل او کرم سره بدر باندې یو سیز هم اسان نه کوي شیطان بدر نه هم لري لري تختي عمل څنګه دی اسان عمل یاد در تخیمه ټول ملګرو ته اجازت ته بعض ملګری بیا میسج کوي یا کمنټس کوي ته مونږ ته اجازت راکړي نو ځي په ټول مسلمانانو ته اجازت ته زماره طرف نه زماره شیوخو طرف نه زماره مشرانو طرف نه دا وځي په بازار صرف یو ځل وای او یو چیک ټایم پیل لګي دا ویډیو سره د ثواب پنیت مخې ته پوسټ کوي شیر کوي چې نور مسلمانان ته پیدا کیږي نو ستاسو به هم ثواب کیږي او هغوی به هم پیدا ملاویږي نو چې کله دا نمبر چې کله کور ته ننوځئ لږ ساعت ودرېږئ بسم الله وایي بسم الله الرحمن الرحیم بیا کور ته ننوځئ سلام کوئ چې کله باتروم ته ننوځئ نو باتروم نه مخکې وایئ بسم الله الرحمن الرحیم اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث چکل کپڑے غندے نو بیا وے بسم اللہ الرحمن الرحیم دے درے جوں کہ بسم اللہ وے انشاءاللہ بیا بتا سو گو